د لوی څښتن تعالی په نامه سلامونه ستړي مه د بلخ ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو د دې مهال خبرونو ته مو زه عبدالرحمن عاطف هرکلی کوم. د بلخ ولایت په نهرشاهي ولسوالۍ کې اړوندو مسؤلینو 2008 جربه غصب شوې ځمکه بیرته راګرځولې ده. ورته مهال د بلخ ولایت د اراضۍ امیر له خپل فني ټیم سره یو ځای د یادې ولسوالۍ د شهرک افغانیه کلي ته د یو سفر پر مهال وویل چې د افغانستان اسلامي امارت د غصب شوو ځمکو بیرته راګرځولو په برخه کې جدي هڅې کوي. د بلخ ولایت په نهرشاهي ولسوالۍ کې 2008 جربه غصب شوې امارتي ځمکه بیرته راګرځول شوې ده. د یاد ولایت د اراضۍ امیر چې د دغه امریت له فني مسؤلینو سره یو ځای د نهرشاهي ولسوالۍ د شهرک افغانیه کلي ته سفر کړی و، ټینګار یې وکړ چې اسلامي امارت د غصب شوو ځمکو بیرته راګرځولو په برخه کې کلک هوډ لري. تقریبا 2008 جربه ځمکه د کوم خلکو د خوا څخه چې غصب شوې وه هغه موږ د غصب څخه خلاصه کړل او بیت المال ته مو سپارله. ورته مهال د نهرشاهي ولسوالۍ د اراضۍ مدیر وایي چې دغه ادارې د ځمکو له غصب څخه د مخنیوي او د غصب شوو ځمکو بیرته راګرځولو کمیسیون سره په همکارۍ تر اوسه پورې نږدې 18,000 جریوه کرنیزه ځمکه بیرته راګرځولې ده چې د تیرې ادارې پر مهال غصب شوې وه. کلش مدت 20 روز میشه ما سرازی کار کرده بودیم در ولسوالی نهرشاهی. دیگه که ما انجینر صاحبای گادستر بودن و همین رقم ولس هم که ما همکار بودن در این کار چې ما زمینای شخصیشانه از زمینای دولتی جدا کردیم. باید وویل شي چې د ځینو زورواکو له لوري د دولتي ځمکو غصبول د تیرې ادارې یو له سترو ننګونو څخه بلل کېده چې د اسلامي امارت په بیا راتګ سره نه یوازې دا چې د ځمکو د غصب مخه ونیول شوه بلکې د غصب شوو ځمکو د بیرته راګرځولو په برخه کې هم د پام وړ ګامونه پورته کړي دي. د بلخ ولایت د کانونو او صنایعو خونې رئیس وایي چې د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو سره په دغه ولایت کې د 309 کارخونو د فعالولو ترڅنګ د دغه ولایت د صنعتکارانو 80 سلنه ستونزې هوارې کړي دي. نوموړي همدارنګه زیاته کړه چې ځایي چارواکي له صنعتکارانو او سوداګرو څخه په کلکه ملاتړ کوي او له پانګوالو څخه یې هم وغوښتل چې له شته امنیت څخه په ګټې اخیستنې باید په هیواد دننه پانګونه وکړي ترڅو هیوادوالو ته لا زیات کاري فرصتونه برابر شي. د بلخ ولایت د کانونو او صنایعو خونې رئیس وایي چې د اسلامي امارت په بیا واکمنېدو سره په یاد ولایت کې د 309 کارخونو د جوړېدو سربیره د صنعتکارانو ګڼو ستونزو ته هم رسېدنه کړې ده. نوموړي همدارنګه وویل چې ځایي چارواکي په هره برخه کې له سوداګرو او صنعتکارانو څخه ملاتړ کوي. سیاست فابریکه و جواز نو گرفته شد و تا 80% مشکل صنعتکارا حل است. ما در سطح ولایت هیچ مشکلی نمانده که مسئولین یا والی صاحب مقام ولایت بلخ یا مسئولین امارت اسلامی به او رسیدگی نکرده باشه. یگانه مشکلی که ما در بعضی مورد داریم که مشکلات های کلان و بزرگ است که او مربوط مرکز است، مربوط کابل و وزارتخانه و است که اونا باید را سرش کار میکنه و انشالله اونا به زودترین فیصد حل میگرد. ورته مهال د بلخ ولایت د کانونو او صنایعو خونې رئیس د هیواد له ټولو پانګوالو څخه وغوښتل چې په افغانستان کې په پانګونې سره کاري فرصتونه رامنځته کړي. نوموړي اوسني ډاډمن امنیت ته په اشارې وویل چې پانګوال او سوداګر دې له شته شرایطو څخه په ګټې اخیستنې د هیواد په اقتصادي وده کې پراخه ونډه واخلي. که او سرمایه‌گذاری که بیرون از وطن کرده بیاین در وطن خود بکنن، به جوانای خود کار پیدا بکنن، وطن خود رشد و اقتصاد مملکت خود رشد بدن، بیاین فعلا خود از همه دیگه امنیت تامین است، کدام مشکل نیست. خوب زمینه اشتغال زایی، خوب زمینه کار، زمینه سرمایه‌گذاری ایجاد است. باید وویل شي چې اوس مهال په بلخ ولایت کې 1900 لوی او کوچنۍ کارخونې فعالیت ترسره کوي چې یادې کارخونې 132 ډوله توکي تولید او مارکیټ ته وړاندې کوي. د بلخ ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو دا د دې مهال خبرونه تر بیا ښه وخت د الله په امان.